دې خور هدف هم دا ده چې هماغه معیار باید وټاکل سي. اجازه راکړئ چې زه خپل خبرې خپله وکړم او زه خپل جواب هم خپله ورکړم محترم جنرال صاحب. پوښتنه هم که جواب هم ورکوې لږ دې سر ته ګرېوان پیکاته که دا ته څه وایې؟ نړۍ تېرې ادارې سره چې مرستې کولې آیا شفافیت موجود و؟ تېرې فاسدې او بدنامې ادارې سره چې نړۍ مرستې کولې هغه د افغانانو نماینده حکومت و. فکرونه تحریف کوې چا راغوښتی؟ دلته مونږ تا پسې خط لیکلی ده. زوی مړ یې در سو هلته سپیس ته هم در سو شعر یم کو هر وخت درته ناست یم. یو بېهویته یو ژورنالیست راغلله سوالونه هم خپله کوي جواب هم خپله ورکوي. چې کله مونږ جواب ورکوو مایک در باندې بند کړي وایي ته لږ صبر وکړه چې دا څه وایي. او تر پرونه پورې بیا بل څه ویلې نو سړی دا روم جوړول سپیس جوړول لایف راتلل دا خو دې مونږ داسې دا لکه د کټپیس هغه غوندې سي. او سړی تر ته د عزت په سترګه ګوري باید بل هم د مبارزونو خوله ور بندوه سي څوک او د حق خبره وکړي د هغه خوله پی ور بنده که مایک بندول او ماته به دا خوله څوک را کول قسم خدای یو شی دی پرېږدی دا خلک پرېږدی. یو له یو خوانه شل کاله رسنیو تهدید کړه د دوی غږ جګولو ته یې پرېنښوده اوس ته راغلی چې یو 200 کسان درته کېنازه تي ځان درته اپلاتون ښکاري. مسلمان خدای دغه مظلوم در دې دلی ملت ته وخت ورکوي چې دوی خپل د زړه درد ووایي. دغه خلک چې شل کاله دلته ډیموکراسۍ او د جمهوریت او د لنډغریزم په نابو باندې مونږ ځپلي یو ځپلي یو ځپلي یو هغه اوس هم د مونږ په اوږو باندې ناست دي. اوس هم د مونږ په د ملت په شریانونو یې خوله لګولې وینې زبیښي. تاسو باور په خدای وکړئ چې مونږ ګرځو دغلته دغه حالت د افغانانو نه مونږ خبر یو. قسم دې په خدای وي چې هر څوک په دې هېواد زمامدار او حاکم وي الله تعالی به یو ورځ د دې ګرېوان را رسي او د دغه ملت پوښتنه به ترنه کوي. په دې ملت باندې څه تیر نه شول. دوه څلوېښت کاله په دې ملت بمبار وشو کورونه یې وران شو بچي یې ترې واخیستل ودونه یې بمبار کړه مهاجر یې کړه. په دې ټوله دنیا چې وګورې د افغان مهاجرینو نه ډکه ده. قسم دې په خدای دا ټول امریکا او ټول اروپا د یو افغان په نوم کې په دې درد زه پوهېږم چې هغه د خپل وطن له مینې نه نه تېرېږي. هغه ته که ووایه چې ته نور هېواد ته نشې تللی دا ټول امریکا دې تا شو هغه زړه پړک چوي. افغانان دومره په خپل هېواد او په خپل وطن باندې مین خلک دي. دا خو نه شوله چې یو افغان اروپا ته لاړ یو افغان امریکا ته لاړه بس هغه د هغه هېواد باچا سو هغه نور مشکلات نه لري. زه پوهېږم چې هلته افغانان ولاکه نه اختر اختری نه ولاکه روژه روژه نه ولاکه جمعه جمعه نه ولاکه هلته دا هر یو خپل د راتلونکي په سوچ کې ده چې زه خو راغلم اروپا ته ما خو خپل ژوند تباه او برباد که خو ما سره غږېږي خو د ما اولادونه را سره تباه شول. هغه د هر افغان په همدغه فکر کې ده. دا هر افغان په دغه فکر کې ده چې زه دا پیسې څه کوم چې د ما بچای پردی سو د ما زوی انګلیسي لغات یا انګلیسي پښتو لغات له یاد ووته پښتو یې له یاد ووته. دا هر پلار دا هر مور چې بیګا کور ته راځي خپلو بچیو ته ګوري ښه تعلیم کوي قلمونه یې په لاس کې دي کتابچې شته ښه موټر شته ښه ژوند دی دا ښه خو چې ورته ګوري چې وایي بچیه ته خو له مانه پردی شولې بچیه تا خو نه خپل هېواد ولیده نه د خپل کور ولیده نه د خپل کلی ولیده نه د خپل کلتور ولیده نه د عنعنات ولیده نه د دلته اختر اختر ده نه د دلته روژه روژه ده. دا هر یو د دغه ارمان باندې ده په خدای چې دا ټوله اروپا د یو افغان په نوم کې چې ورته چې د افغانستان له تګ نه د بندو مزړه یې پړک چوي لکه په پنجرو کې دي چې بند کړي دي. راشئ دغه هېواد ستونزې ورته حل کړئ. راشئ دغه هېواد داسې ورته جوړ کړئ چې دغه خلک ټول په خپله راشي امن ورکوي سوکالي ورکوي مینه ورکوي محبت ورکوي. خپله دلته په افغانستان کې چې دا کوم افغانان دي په خدای او راستي چې د دغوی له مظلومیت نه په اروپا او په امریکا کې افغانان کړیږي ژاړي اوښکې تویوي څه یې له وسه نه کېږي. دا اوس هم د مهاجرتونو نړۍ داسې روانه ده ته باید طوفان ده په افغانستان کې. و افغانان عذر درته کوو د خدای روی وکوئ راځئ اروپا ته مه ځئ دغه افغانستان نه اروپا جوړه کړئ. ما او تا یې جوړولی شو ما او تا مټې رابډ وهو اروپا مونږه جوړه کړله. امریکا دغه افغانانو جوړه کړې استرالیا په افغانان استرالیا ده. راشئ خپل هېواد نه اروپا امریکا جوړه کړو. راشئ دلته خلکو ته د ژوند سهولتونه برابر کړو. نظام وهڅوو د نظام په نیمګړتیاو باندې ښه په نر او په زغرده باندې نیوکې وکړو.
کڅوک زمون ژبه په دې بندوي چې په نظام دی نیو کې نه کېږي په نظام باندې هر څه کېږي دا زمون نظام هلاکت او بربادی ته بیایي په نظام سالم نه وکا سالم نقد دی نظام دی جوړېدو یو عامل ده عمر رضی الله عنه په خپل دور د خلافت کې په خپل وای هغه څوک چې راشي ماته مخامخ په منبر باندې ودرېږي زما نیمګړتیاوې بیان کې هماغه د دغه وخت اتل ده نو هغه خو د همدغه دپاره ویلې چې کیدای شي په خلافت عمري کې نیمګړتیاوې موجودې وي زه به پرې نه یم خبر په یو منطقه کې به یو مسلمان له یو زجر سره مخ شي له فقر سره به مخ شي له نیستۍ سره به مخ شي د یو حاکم له خوا نه به ورسره زیاتی کېږي بس همدا یوه خبره ده خویندې ماته زنګ وهي وایي هلته مونږ درځومه حرام نه لرو څوک سرپرست نه لرو کونډه یم لورګانې مې د زوی نه لرم افغانستان ته که درشم طالبان مې زندان ته بیایي دغسې مفکوره یې زمونږ خویندو ورونو ته ورکړې ده زه درته وایم په والله العظیم که دغه شی وي پان کې راشئ دا مو هېواد ده دا مو کور ده په زرګونه افغانان میسیجونه کوي زنګونه وایي چې مونږ درځو خپلې سرمایه بیا افغانستان اوس افغانستان شو دغه خلک تنا د سر امن غواړي په هېواد کې نور چا نه پیسې سرمایه نه غواړي دوی په خپله راځي بزنس کوي کار کوي روزګار کوي او دلته چې کینې په معمولي خبرو باندې به توپکې په اوږه کړي چاته به د فاحشي خبرې کوي چاته به څه وایي وروره اوس ته حاکم یې ته نظام یې ته حکومت یې مون خو اوس له غني نه ګیله نشو کولی دا خلک خو اوس له کرزي ګیله نشي کولی اوس خو چې څوک حاکمان دي هغوی ته به خپل غږ رسوي خپل فریاد به ورته رسوي خپل درد به ورته رسوي نو د افغانانو په درد باندې باید مونږ او تاسو ټول ځانونه پوه کړو ټول په دې پوه شو چې دا هېواد جګړه ځپلی ده ټول په دې پوه شو چې مونږ اوس هم د مونږ خلک زمونږ ملت اوس هم هغه 240 کالو زخمونو خپلې وینې څټي خپل په زخمونو باندې خوله یې ښې ده لا تر اوسه هغه پرهرونه نه دي کسوي اوس هم د میندو زړونه سوري سوري دي اوس هم هغه پلار چې کور یې بمبار شوی د کورنۍ نن نه زغړې شهادت رسېدلې دي هغه به تر مرګه په دغه درد او په دغه کړاو باندې ځورېږي دلته په دې هېواد کې څو غله واکمن ول غلا یې وکړله په هر نامه باندې یې وکړه وخت چې الله تعالی ورته په قهر شو سلطنت او بادشاهي ورته په بل مخ کړله خپله غوټه یې په شا کړله لاړه یا اکاونټ یې دلته ګوته کېښوده او په اروپا کې یې ګوته کېښودله هماغه مزې او چرچې چې دلته وي هلته مې خو دغه مظلوم در بدره ملت یې همدغسې پرېښوده راشئ د دوی قصرونه د دوی اپارتمانونه د دوی بلډینګونه د دوی زرې موټر د دوی ټوپکونه د دوی عیش او عشرت ژوند وګورئ بیا راشئ خبرې به یې د قومیت کولې راشي تا ته به وایي تېر ته نه ځو بیا به د کمونستانو صفتونه کوي تا ته به وایي تېر ته مه ځه بیا به د دیموکراسۍ خبرې کوي مونږ ته به وایي تېر ته مه ځئ بیا به د حقوق زنان خبرې کوي حقوق زن چېرته ده چې په یو مسلمانې خور